دازي سنگا پیدا کر استال بارکاتا دا ما پوری سارا نلری پوشوی اپرونش پا لپولا سارا اوزای نبی تاسو تو خمیسن دیدی خبری پڑا خبر در کرے وو ستاسو بے جازی میں داسیس کم کار ندے کرے آن دازی امیم نولی دلائی اوز دلاری نرا پورتا کرم دا چلو سنزو سارا مخامخ نشی نو پولا دلمدار میں ستا دے کور دینا نمر نک تا ز او زما دازای پا قطر کی باچا با آغا یو کس وو تاسی زر کسا مخا با مرد نیولی وکنا دیدی مسئول زی مکا سنگا کم مسئول اتوائی نو اوز با زما پا مخ کنشوی غاگی دلائی اوز بیارا تختار مرا کوا یو زلمی در تویل چه دا کار نکوم پام کوا چه ما پخی مانا نکی دیر پام کوا دیر زیاد با ما سنده شوی خاغل جوهرا زروینی تارتیا لرو هر چو مروینی چه غاڑی لمانه وقت را ساسی دوینی گروپ ور سر سر نخوری امداده تو وسم ولاده ورش وینه پیدا که دم اما حالت می خراب دای عملیات خطیر شو دا عملیات لکوٹی نیویست خودی روینی زایی کردی کبینه ور تا پیدا نشنو که ایدش لستن سر مخشو خاغلیا ډاکټر صاحب دا ویل چې د خاغلی پیلوټ حالت وسخه دی او د عملیات خونې ته لیږدولې دی زما په نظر چې عملیات باید ډېر په ښه توګه سره تیر شي خاغلیا عملیاتونه چې راوته بیا ووایه خاغلیا له خاغلي تونجای سره چې هر څومره وغږېدم فکر نه کوم چې موږ او تاسې به په دې خبرې بریالي شو ښه نو اوس نو زه زه له ډېرو لویو ټپونو څخه زموږ په روغتون کې بستر دی زه زه چاویشت دی زه به ښاغلی جوهر راوغواړم پاتې خبرې له هغه نه وپوښتئ راوی خواړه اوس نو تونجای ناروغ سره څنګه یې ښه یم رئیسه تاسو څنګه یې ژوندی اوسئ هر څه سم دي که نه زه مې خپله هڅه کوم دا چې زموږ د ټلیفون غږ اورېدل کیږي له دې نه ډېر تفصیلات نه لرم خو دا د اندېښنې وړ خبره نه ده سمه ده تونچای مانا ابراهیم ماینکا میرمن بورچین خاغلی استاسو پشار دیر پورتا دی
کله چې د خزو لاس نیسم فشار می بیخی پورته کیگی او شکر می هم پورته زی کوم خبره خونه شته نرسی فشار یې پورته دی ښاغلی تونجی په ده څه نه کیږي تونجی جانه که مونږ یو څو شېبې یوازې پرېږدی فشار به مې ښکته راشي میرمن بورجین ته دا باندې لاړه شه ته له دې ځای ووځه میرمن بورجین به دلته اوسېږي زه مو فشار را ښکته کولی شم ښاغلی فکره ته زما روحیه دې ښکته کړه اصن هم د ابراهیم په اړه مې اندېښنه وه ونه وایي چې نه دې ورته وایي دي همدا چې ابراهیم د خپل ځای نه راپورته شو نو ګډوډي به جوړه کړي پوه شوې جوړه دې کړي دا خو به ډېر ښه کار وشي لاړ به شي او ورسوې به له منځه ویسي مراد مړ شوی هغه باید مړ شوی وخت هم نه درلوده چې مرګ یې وګورو له ماما سره مې زر دلته راغللو ما درته ونه ویل چې ذوالفقار باندې پام کوه په ویلو خو دې ویلي وو موږ د هغه سره هېڅ غرض نه دی کړی هغه راغی د غومبوسو ځالی په تیږه ویشتله او بېرته لاړه جوهره دا چې د ارسوی له کسانو سره ځانونه وهو نو له چا سره یې وهو که نه یې وژل شوی زه به یې ووژنم که ززا مړ شي بیا خدای دې نه کوي همدا چې ززا ښه شو بیا در سره ګورم خانه که چه لار شواله دام ده زن سر وړم رو را دا پوز زخم ده پا مغزوم تاثیر کرده ده خوان سال نغواری لکم جنجال سر مخشی کلا چرا وطو لزن سر اخلم لک کسانی لما این زورو بیا غم را سر زی انتخاباتو کې څه کوي شما؟ په ترکیه کې له کال 1950 نه را په دې خوارۍ مخفي دي پرېکړه زموږ په لاس کې نه ده ځانونه هم د دیموکراسۍ خواته مخ کړي دي که څنګه؟ پوهیږم زموږ قومونه د دې هېواد له بېلابېلو احزابو څخه ملاتړ کوي یعنې یو ځانګړی او مشخص حزب نه لرو ها شما په کومو سیمو کې چې ته نفوذ لرې که نه هلته یو څه زما ملګري شته دوستان محافظه کار دی او که د محافظه کارانو مخالف دی په دې باندې د خلکو وکیلان پرېکړه نه کوي مونږ یې کوو په منځ کې مخالف هم شته موافق هم شته په دې اړه تاسې اندېښنه مه کوئ زموږ خبرې ومنئ همدا هر څه دی د ټولو په اړه خو درسره ژمنه نه کوم خو تا هم نه ناهیلی کوم ارسو یم درته یو لړلیک درکړی که نه که وغلو بې کوم لړلیک هم ونه لري زموږ په جیب کې یو لړلیک شته ته رښتیا وایې زموږ په دې پاڼه کې لیکل شوي دي هاشم خانه یوه خبره مې اورېدلې ته زما ملګری یې ښه نه ده چې تا ته یې ونه وایم ماما تی باش وایي چې هاشم خان له منځه وړم ستا په لټه کې دی هاشم خان خو کومه بیړۍ نه ده که بیړۍ وای د سمندر په یوه څپه به واخته اوس ډوبه شوې وه ما د هغوی سزا ورکړې ده
پریده چه اوس لک پورتا پورتا والو زی خان سر موټر یې بدربه زموږ ساتونکي را نغلل خیرات خدای ورورا زمون کسان مو ولی ودرا ولی موټر باید تلاشی شي ورورا ته څه کوي پولیس دی په پولیسو خو ډزې نه کوم زر کوا د موټر نه ښکته شه رئیسا لدی زای تللی دی ټاپیانم نشته؟ نه رئیسا دا زای بلکل خوش کرای ارو مارو یه چرته بیولی دی باید آقوی پیدا کرای پیانه ملا ماین زوری دی سامد آل پیره شونده اوسی
امداد راغی؟ هو راغی. د چا وینه ورکړه؟ د یوې میرمنې وینه ده. څه؟ سمه ده سمه ده، چلند یې لږ بدلېږي، نرم بشي. احمق امداد، دا تا څه وکړ لیونیا؟ تا مې ماما ته د چا وینه ورکړه؟ ها میرمن حیات ژوندۍ وې. جوهره، د ماما حالت مې ډېر خراب دی. نه نه، کومه خبره نشته، ژوندۍ اوسې خورې. ښاغلی شرف، د خدای سره جوړ کړي. مراد دې مړ کړې، همداسې نه ده؟ که مړ نه یې، وروسته له دې د ژوندي پاتې کېدو چانس هم نه لري. په جوهر، ماما مې له تا نه څه ډېره ګرانه یې، په دې خو ته ډېر ښه پوهېږې. هغه زموږ ماما دی، لکه د سمندر غوندې لوی زړه لري. امون چیرته او دا غسره مینه چیرته؟ هم دا یو ځل د باندې راشه، دا ټول معایناتې وګوره، او وروسته بیا ماته خبر راکړه کومه ستونزه ماسد پکې نه وي. تا څنګه زما ماما ته د ښځې وینه ورکړه؟ خدای دې ووهه. جوهر ماما، وینه کله سړی او ښځه للی؟ خی بیا یې ولې ښځه د ښځې له وینې سره پیدا کړې او سړی د سړي له وینې سره پیدا کړی؟ خدای پاک پکې توپیر نه دی لاوستی، یوازې کلوب رامنځته شوی. وا لکه انجلۍ سندرغاړې ده، داسې نه چې بیا به د ذوالفقار غوندې ټوله ورځ سندرې اوري. جوهر ماما، د میلمن حیات وینه مې ورکړه تر څو چې د یو بل سړی نکاح ونیسي، اوس پوه شوې؟ او احمقه، هغه په شدو باندې کېږي، نه په وینه باندې. دا کار ززا کړی؟ هو خوګلیا. تاسو څنګه اجازه ورکړه چې داسې ورځ عدالت ترسره کړي؟ کله چې مراد ورور د خپلو دوستانو سره غږېږي، ډېر شور ماشور او بیروبار یې نه خوښېږي. ززا څنګه دی؟ په روغتون کې وو، ټپي وو. هر کله چې مراد پوخ راغی، ورته ووایه چې ما نه بې خبره بل کار به نه کړي. پسترګو ښاغلی، ښاغلیا هاشم خان یې په تختاوه. چا وتختاوه؟ په ډېر باور سره د ماماتی او عبدالحکار دی. پولاد علمدار په یو ورځ کې خپل بریدونو باندې پیل وکړ. دا سړی خو ډېر هوښیار دی، سا اخیستو ته موږ نه پرېږدي. ماما ته ډېر هوښیار به، له هغه نه مې خو عقل واخیسته. خو د پولاد له منځه وړلو لپاره یم بایاته، عقل ورنه واخلو ډېره مهمه ده. البته لورې، ما بل فکر کړی و، خو بیا هم څه فکر دې کړی و نظیفې مورې؟ په دې ورځو کې مې کارونه ډېر دي، کوژده او واده مې په فکر کې نه و ګرځېدلي. دا خو کوژه نه ده کنه، هغه د واده وړاندیز وکړ نو ما ورسره ومنله. دا د کوژدې او د واده وروستي خبرې دي. لورې، ګوته دې په لاس کړه، وروسته او اوس نه لري. که هغه هلک درته ووایي چې همدا اوس، بیا څنګه؟ د خیر په کار کې باید ځنډ ونه کړم. ماښام ته بلنه ورکړه چې ډوډۍ ته راشي، موږ به ورسره معرفي شو. ډېره به خوشحاله شم ماما ربا، غواړم یو ځلی تاسې هم وګورئ. تاسې خو پوهېږئ چې زه بل څوک نه لرم. پولاد در سره غږېدلی، هغه خبر دی؟ خبر دی، خبر دی. ولې صرف واده وکړه؟ ډېرېږي چې کوم جنجال ورته جوړ نه کړم. خوشحاله شو. خوشحاله شوی بني؟ څنګه خوشحاله شي لورې؟ د حکمت او پولاد در سره بخیلی راځي. زه یې د خبرو نه پوهېږم. که وخت ولري راتې شي که نه، چې ټول سره یو ځای واوسو. او مهربا، خو زه ورته ټېلیفون نه کوم، کله چې ورته زنګ وهم بې ځایه خبرې کوي.
اصلا دیخ که تا که مقه زوارش خبروار که خوغلی هشم خان رو غلی موگ نگوختل چه تا خفه کمم دو بابا قسم المساید بیرتا نجونده کیگی خوش آچه دا کار کرده اغدا سی نپریدو ار کار چه اغاره کولشی دخپل دخمن سره وکا میرمن هاشم خانه را بستو هو زما خدایا اتون جای جانا دا اوخ ندهی آستای اکو تا تا اوخی نو خو ما تا هم آغا آستای اتا فکر رو که زبیر تا رزم ما ترو صدا سی برید نمولی دلی او تالا ترو سا زما بریدون ندیلی دلی ار درزده که اومای گرانا دیر زر بای درزده کم بورچین جانی ما تا یو پیالا قهوه تایرک سمدا بورچین اتا چوم را ماشلاری گرانی دی پیسو لارخا کم استون زنه لرم خاقلی فکرت آخای ارتا کم استون زنه لری چه در تای حل کما خاقلی تون جای دی جونده ایزو منگ استون زی حل کری دی ارتول هم دوم را بیاو نوای چی نمی او در توای دی دا اوخ دیر زر لمنزه زی دا سی نوایم اپو هیگم گرانه از مادر تا پام دای اکا زدر نکوم چو غاره منو حیل کام خاقلی فکرت بس کهی استاسی در طول خوی او خاصیت پاره را تا خاقلی تنجای وویل خیر هرو مروی دام در تا ویدی چه زستا پا پارتالا چوم را بودایم زدو ایش کلنه ایم خاقلیه اما تا خو یویش کلنه غنده کاری او ما خو استا پارا لحقه نه هیسم ندی پختلی از ما سون زدانه ده از استا دی او بلی همکاری پا تمایم دا چه دیو چا مړی تر اوسه پیدا نه شي نو دا په دې معنی ده چې هغه ژوندی دی د لیوانتوب خبرې مه کوه هغه په سیند کې ډوب شوی تا د سیند څپې لیدلی دی او که نه دې سیند په څپو باندې زه ډېر ښه پوهېږم او ښاغلی فکرت هم ډېر ښه پېژنم دا چې هغه ژوندی پاتې شي هر کار کوي دا ځل یې نصیب مرګ و تا ومنه نو خیر چې داسې دی زه استنبول ته اور اچوم بیا ونه وایه چې درته مې نه وویلي اوهو پلارا تو خو یو ځل ښه شه از د ښه یم لورې هر ځای ته چې اور اچوې زه هم درسره یم دا کار به تر هر سویه پورې ورسېږي همغږی یم
Come, buddy. Lock it. ات څه کوي پلارا ای لوره فکر مې کاوه چې کله شي پولاد به زمانه دا خبره پټه کړی وي خو لباده مرغه شي فکرات کا کادي مر شوی دی او پلار جان زه اس کلم پتا ګرانه نوم ته څه وای لوره اسو راځي سر په سر ما خپه کوي که زه در باندې ګرانم تا کار بدی نه کو او لوره په دې نړۍ کې چې څوک په ما ګران دی هغه ته او فکرات کا کادي دی خپل مې ښاغلي ابراهیم سره وغږېږم تاسو څوک یې میرمن بورچین یم او پلاره د بورچین په نامه یو څوک غواړي تاسو سره خبرې وکړي څه د بورچین په نامه په دې نامه خو زه څوک نه پېژنم ښاغلي میرمنې پلار مې د اوس لپاره بوخت دی وایي چې بوخت دی ښاغلیه ورته ووایه چې زما ملګری ورته ووایه هله زه د ښاغلي فکرات ملګری یم زه باید د ښاغلي ابراهیم سره وغږېږم او وایي د ښاغلي فکرات ملګری یم نه غواړم وغږېږم لورې اغلی میرمنې او پلار مې اوس نه غواړي چې خبرې وکړي اته دا ټلیفون ما ته راکه راکه پاري جانې پلار ته دې ټلیفون ورکه فکرت کاکا دا خبرې اوس پرېږده زموږ خبرې اورېدل کېږي ټلیفون دې پلار ته ورکه احمقه ابراهیمه تا څنګه باور وکړه چې زه مړ شوی یم اے کما یو شپ هم باور کړی وینې خدای می دې هم هغه شپ واخلي چوب شې ابراهیم زمانوم په خوله ما اخلا اته اوس خپل باور ته دامه ورک میرمن بورچین زما په ځای په هی دادې پیدا کوي اده خدای پامان ابراهیم پام کوه چې تشلاس می لیدو تر نه شي سم ده څه شي وي ښاغلی فکرته ما مې خپل وار وکړو دا کار باید تا نه وای کړی دا دی مات شوې بورچین جانې له تا نه پوره وړی شوم لتون جای سره دی واده ټول لاګخ صدر کوم بیا ونه وای چې نمی وای دی دا رقم یو آن دا ربو په جغرافیا کې من شي پیدا کولای دام زما او دا همستا خدای دی وها دا انجلی در باندې مینه ده بیا ونه وای چې نه مې وویلي ښاغلی اوس نو وویل چې ستاسو دواړه په منځ کې کومه اړیکه ده دا خبره رښتیا ده اوس مې هم باور نه راځي پلارا تا هیڅ څه نه دي اورېدلي او نه دې هم لیدلي او نه دې هم اورېدلي سمه ده که نه چا ته وایې پلارا تا ماته د کوم ماشومې فکر کړی پولاد علمدار درته ونه ویل چې دا کار مه کوه باران بې ګناه دی کله چې هغه راغی کار له کاره تېر و تا څنګه دا فکر وکړ چې دا زما کار دی او زما لمسی دې له منځه ویوړ کله چې دوی زما زوی له منځه وړ څه فکر یې کړی و موږ د دې په مقصد نه وو راغلي چې ستا زوی له منځه ویسو غوښتل یې چې ماماتي ورور وبلي بیا ما هم په پښه وویشته موږ ستا ته حساب درکو ته دلته د حساب ورکولو ته راغلی ته یو ضدي بې پروا انسان یې پولا دلم درد زوی وژغورو ته لاړې د هر سوی سره دې لاس یاب که د همدې لپاره مو زما زوی له منځه ویوړ د همدې لپاره مو له منځه ویوړ ممدو بابا دا دې اوس هم ژوندی پرېښی تاسې مو خپله دوستي وښوده دښمن مو راته لاس نیولی راوست خپله دوستي مو راته ښه وښوده وروسته له دې زما کار دی د خدای په امان
مخیل ده چه مرشم ده دخمانه ایتا ده پایتکه یک دم سنگه پایتا رساوه ننداکار هم دلتا لحاشم سارا پایتا رسیگی که ده شو رسل ده زما قوم او ده قوم سارا هز کلی او نشی خود دخمانانم نشی که ده اوس می افسوس رازی چه ولی می تونه پیجاندی ولی می تا تا بزرده که کی نوا تا غنده دی باید پده دنیا که از تون اور خانانم پیدا شی مام دو بابا پاور خطایه که پریکڑا منی سا ما دا پریکڑا وقت نی ولی وا خوشایتانانو دیکار تا پرین خودو تللی کسان دنو کسانو پراتلو نرا گرزی که پوشم چه پده کار سر آرام ایگم نو هاشم بمی وقت لمنزه وڑه و خوبیم نخکیگم زما ده کورنا ووزا پام کوا چه بیا زما کور ترانشی منځ کې یو غیرتي پیدا نه شو چې دا بې وجدانه او رسېل ووژني بس که زه خپلې کوټې ته دې لاړه شه ډېر مه غږېږه خورې تا څه کوې تاسو څنګه زما زوی ووژو څنګه مو دا جرات وکړ وسله دې ښکته کړه ته غواړې ما د خلکو په مخه کې په دوه پیسو کې وسله دې ښکته کړه د مخه مې لرې شه که وژنې ما ووژنه صبر وکړه ته زما زوی وژلی زما پلار یې راته وژلی مامې د زوی څنګه خخه کوي وروره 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 څه شي ته ګورې لیونیه واخله چای ویسا وګوره وروره ته سمه خبره نه کوې پوراد ورور ته چای ور وړې او که زه ور وړم کله مې چې وغوښتل زه یې وړم چې ومې نه غوښتل ته به یې وړې توبه خدایه پوسا ده ماته هم چای راوړه سمه ده وروره پولا دنه نشته؟ شته اولورا میرمنی جارا غلی دنه نایی راولی که کوم چرته معنا ګټه واخیسته شرم ده زه داسې سړی نه یم هغه کوم څه چې زموږ تر منځ وشي دروغ و ما مې ژوند کې دروغ نه دی ویلي تا زما په بکسه کې څنګه لنس کړی وه چیرته چې زه وم څنګه دې هلته بریدو که ها ما داسې کار نه کوم دا نو نصیب دی څه وکړم ما غوښتل چې دا هر څه ته په خپلو سترګو وګورې تر څو باور وکړې چې هر څه یې څوک دی مېرمنې شي هغه سره یوازې امریکا ده خو موږ سره زموږ ایمان ته یې ته یې هېروې تا دا کار د دې لپاره وکړو چې هر څه مې له منځه ویسي نه ځکه مې دا کار وکړ چې عقل دې سر ته راشي تاسې فکر کوئ چې دا ملک بې خاونده دی خو داسې نه ده
نستا د هیواد نم تا پوری د اړوند کارونو او نم د ارزوی د کارونو پرواله رم پوښ وی زستا په فکر کیم دا غیش په پاړه فکر وکړ چې لتا سره وم زه خو اسکندر نه یم ارسوی خو اصلا نه یم و دلی دل چه ما سبکل زما د دین او هیواد دخمن زما دخمن دی او زه یې داسې سوری سوری کوم پریکړه یې تا پورې اړه لري سمه ده وروره وروره یوه مهمه موضوع ده جاهده مخمی سر شوی جاهده ما ماتی رور تلفون کرده و هاشم خانه تخته ولده ما تا ایسا ده ممدو بابا کرته ولده ما تا ایسا ده ممدو اینگور پا ممدو ها هاشم خان دازه کرده واشل ایده وروسته له دې د بورس د بازار له لارې پیسې پیدا کول اسانه نه دي ځکه چې د بورس بازار په وخت پورې تړلی دی په نړۍ کې 3 تریلیونه ډالره په کار اچول شوي دي له دې پیسو سره خو هېڅ امکان نه لري چې پیسې پیدا نه کړو یو کمپیوټر بس دی وروره نه مې خوښېږي چې زما پیسې وګرځوئ زما پیسې باید زما په جب کې وي او یا د هغه چا په جب کې چې ورباندې باور ولرم عزت خانه تا ده پخوانه یو کسانو چخه ای نوی کرن لاره هم داده شریک می وغوختل ده خبره تاسو تا وکی دا چه گردون کوایی او کنا تاسو پوری اره لری زوز کولای شم ده هر زاینا هاو ده هر جانا نغده پیسی تر لاسه کم او سر زر بخلم خو زنگ پوشم چه حال تا اقتصادی کار کشتا او کنا ده مسئله پا هیوادونو پوری اره نلری کز رده یو غاڑی هیواد دو بوی پا 3 تریلیون ډالرو ابتکار کول هیڅ امکان نه لري آن د امریکا ولسمشر دا خطر په غاړه نه اخلي که زه دا هر څه په خپله خوښه یو چیرته اداره نه کړم بیا مې ولې پیسې بندې کړم ومې ویل که نه چې ګټه لري او که نه عزت خانه دا کار د یو کیلو پوډرو نه او د یو کارټن سګرټو نه ډېره ګټه لري د پیسو مسلې ته به راشو مونگ یوازی بارش پیشنو بارش هیله کم زمان گوزر اومنه دا منم چه موقع پا خانی خلکیو خوز غوارم چه دیده پا سیستم پوشم روز تا بیا کولشه چه موقع ده خپل شریک سر مخامخ کی خاغلیا یو خبره ده الهانا بیغم اوغا گیگه دلتا کم پردائی نشتا د پولا دلم در کسانو هاشم خان تخته ولی دی شریکه مونږ ته یو څو شیبې وخت راکوې ولی نه په اجازه مو ښاغلو یوازې دا مسله مهمه نه ده در سوی په اردو باندې برید کړی دی حامید هم ټپي شوی دی مرادم پرون شپه د عزیزا په واسطه ووژل شو دوی زموږ په ضد د جنګ اعلان کړی دی دا هر څه مو په خپل لاس تاسو ته افشا کړل غلطي مې وکړه د دې په ځای چې موږ هغوی ته سزا ورکړې وای هغوی موږ ته سزا راکړه د اوغلو بیک سره باید وګورو هو باید وګورو موږ ته باید حساب راکړې
خوش داده مبارک شه میرمن لالی. اون سال ده مبارکی لپاره باید څوک ځان ته راونه غواړي. هر کله چې غونډې ته وټاکل شوې بیا هغه وخت زه درځم. هغه وخت مو ولیدې، سترګې مو راباندې وتړلې، موټر ته مو اچولی و لکه د زندان د مجرمینو غوندې. د هغې مسلې نه ډېر وخت تیر شو. هغه وخت ډېر کسان وو چې ستاسې په سري جګړه وه. موږ هم وغوښتل چې د هغوی لاس پرې کړو. یعنی چې تاسې غواړئ دا ووایئ چې زور مو نه رسېږي ښاغلی اونساله؟ اوس باید دا د ځان په ګټه وګڼو. کولی شئ یو بل ته د لاس په ورکولو سره په خپلو منځونو کې موافقه وکړو. نو ووایئ چې څه غواړئ. نه غواړم چې ستاسې ځینې کاندیدان په غونډه کې وګورم. دا پریکړه زموږ خلک کوي. خلکو څه وخت پریکړه کړې چې اوس یې وکړي؟ کوم کسان چې تاسو یادوئ ډېر قدرمند خلک دي. د دوی تر شا اروپایان او اسرائیلیان دي. د همدې لپاره خو نه غواړو که نه؟ امکان نه لري. دا انتخابات زموږ لپاره ارزښت لري. دا چې لا پسې ځواکمن شو باید ټول کاندیدان مو بریالي شي. څه ووایم میرمن لالې؟ تاسې هم سمه خبره کوئ. تا هم بالاخره سیاست لوستلی دی که نه؟ په یوې خبرې باید ځان پوه کړئ چې دا سیاست د هغه ځای له سیاست سره توپیر لري. جاهدت هم دلته اوس. وضعیت یې ډېر بد دی؟ نه. ممدو څنګه دی؟ په روغتون کې دی. وضعیت یې ښه نه دی. له غایې سره وغږېدم. ژوندی پاتې کېدل یې ډېر سخت دی. رئیس دا سره غم غم کې اخته یو. هر چا ته چې نږدې کېږو وژل کېږي. نو ما ور نږدې کېږم اماتي. چا ویل چې نږدې شه؟ ته څنګه ووتې؟ وکیل زما په نیولو اعتراض کړی دی. محکمې چې ومنله نو برات یې ورکړ. بیا نو سیده لاړې او اشم ته ورغلې که نه؟ سمو کړی وای. هر کار چې ته راوسپارې هغه کوو. ته هر کار کوې؟ وای رئیسه، پارسوی ما برید وکړ. زه هڅه کوم در سوی پام ځان ته راوړم، خو تاسې زما د کار مخه نیسئ. زیزه دې لاړه، مراد یې ووژه. ته لاړې، اشم دې وتښتوه. که در سوی په ځای ته وې نو څه به دې کړي وه؟ هر څوک مې چې مخ ته راشي ژوندی نه پرېږدم. ځکه خو درته وایم چې ځانونه مو ورک کړئ تر څو تاسې څوک ونه ګوري او ومونه وژني. سمه ده، هر څه چې ته وایې. نه ماماتي، څه چې ته وایې زه به هغه وکړم. زه یې هر کار چې کوئ وی کوئ، خو دا تمه مه کوئ چې دې کار ته به مو مننه ووایم. دعا وکړه چې په ممدو څه ونه شي. کولی شئ چې لاړ شئ. رئیسه، اوس خو دې پارسوی برید وکړه. پرېږده چې موږ له تا سره اوسو. نه دی غواړم.